السلام علیکم زه فواد بادشاه پریویسلی منګه باس وکړو په ډیرو ټایم لاین منګه سټډي کو چې یاره دا انکرپشن د کم وخت نه شروع شوی دی دا اوسنی نه دی دا ډېر پخوانی دی خو بیا په ټایم کې چې جنریشن چې دی هغه ایوالو کیږي راځي نو هغه انکرپشن میتھډ چې دی هغه هم بدلیږي د هغې کرپټونالیسس چې کوم دی کوم چې کوډ بریک کوي هغه هم ایډوانسمنټ کوي او څوک چې کوډ بیلډ کوي هغه هم ډېر زیات ایډوانسمنټ کوي نو ځکه چې میسج رسول چې دی د یو کارنر نه اوس د میلیټري د میسج رسي دا میلیټري د پوه شوې دي چې میسج رسي نو دا په بدیش طریقه باندې رسول غواړي په دې انټرنیټ باندې چې هغه ستاسو میسج ډېر کریټیکلی نو هغه به انکرپټ کول پکاري او دا انکرپټ کول چې دی دا ډېر لازمي دي که دا نه انکرپشن دا میډل مین اینډ میډل اټیک چې کوم دی دا به راتلی شي او ستاسو انفارمیشن چې دی هغه انفلټریټ کولی شي نو انیوی زمونږ نن ټاپک چې دی هغه به یې فوکس په نن کوو مونږ په ون ټایم پیډ باندې زه ډېر انجینیرینګ وی ورته نه نوازم چې یاره دا څنګه بیلډ کېږي د دې انکرپشن صحیح داسې خدمت ضرورت زمونږ نشته خو وایي چې ون ټایم پیډ چې کوم دی دا یو ټایم کوډ چې خلکو ته راځي که نه او ټي پي دې ته ویلی کېږي کله چې اکثر تاسو یا خپل اکاونټ ته لاګ ان کوئ او تاسو هغه 2 فیکټر آیډنټیفیکیشن چې هغه انیبل کړئ آن کړئ نو کله چې هغه تاسو ووهئ او موبایل نمبر به کې تاسو یو کړئ نو هغه تاسو ته ټمپرري کوډ راولېږي ستاسو موبایل ته هغه ټمپرري کوډ چې دی هغه بیا په هغې ویب سایټ کې دننه کوي نو تاسو ویب سایټ یا هغې ایمیل ته دننه الاو کړي او دا کوډ چې دی دی مطلب دا دی چې ښه باقاعده انکرپټډ دی او ډېر میتھمیټیکل ویز استعمالوي چې په هغې په ترو باندې دا رینډم نمبرې دي هغه نمبرې چې دي هغه دوباره بیا ریسیټ کېږي جنریټ کېږي نو داسې نه چې نه جنریټ کېږي سړی داسې نه چې بیا اوس څوک هغه کوډ یو ګنټه بعد استعمالوي نه کار نه کوي زما په خیال چې 5 سیکنډز ټو 20 سیکنډز اکثري کله 30 منټس وي که نه کوډ کار کوي د هغې نه بعد هغه ایکسپایر شي هغه بیا رینډملی بیا دوباره بل چاله هغه نمبر نه ورکوي نو دا په مخه باندې جنریټ کېږي دا خو ډېر ګران کار و چې داسې نمبرې به مخکې خلکو په پیپرو کې ورکولې ځکه چې هغه ګران کاري نو دا ډیجیټل سیسټم از ا میتھمیټیکل وی راوښکې دی د هغې په ترو باندې دا کمپلیکس کالکولیشن چې دی دا ټیکینګ پلیس کوي او هغې په ترو باندې زمونږ سیسټم چې دی هغه سیکیوري خیر پریویسلی مونږ بحث لږ کړی و په سټیګناګرافي باندې چې سټیګناګرافي څه شی دی سټیګناګرافي هر هغه شی چې هغه میسج ورته باندې کړی دی خیر دا ټیک باندې دی خو سټیګناګرافي از د ساینس اف امبیډینګ هیډن میسج پوه شوئ نو دغې ته اوس راځو نو دغه شان دی دا امبیډن هیډن میسج دا دی چې د کس پریویسلی مونږ بحث وکړو چې دا د دې پرژن دا کس و دا ګریک ته تو میلیټري میسج ورکوه دا خپل سر کټا کړی او هغې باندې ټیټ وخت او هغه بیا یخته راوخېژول ټیټو کې دا کار چې هغه د لږ ډېر ټایم لپاره یې که تاسو ایون انځئ خو هغه نه ځي نکریزي په تروسه به یې کړی که نه نکریز هم خلک ډېر استعمالوي هینه چې ورته کوم نو هغې دا بیا شی وکړی او میسج چې و هغه انفلټریټ شی و نو ډېر زیات نقصان رسېدلی و د میری ابسکاټ چې یو کوین وه هغه به زما خیال په 11 to نه زما خیال 1400 کې هغه هم څه میسج لیږلی و د کوین الیزابت په هغه ورځو کې او هغه میسج چې و هغه انفلټریټ شی او د هغې په ترو باندې هغه ته سزا میلاو شوې وه او مړه کړې وه بیهیډ کړې وه ایګزیکیوټ کړې وه میری سټورز د کوین اپ سکاټ هغې باندې غونډه سیریز ده اوس تاسو ګورئ دلته چې ډیجیټل سټیګناګرافي ښه باقاعده دا په ټومالیز نه راغستې دلته وتلی هم شي دا که لاندې خیال وکړئ دلته که نه د باینري کوډ فرام اوریجنل پکسل د پاسې دی او چینجز میډ الټر ایمیج پکسل نو په اخره کې سره یو چې دی هغه ریپلیس کړی دی بایټس په ترو باندې او دغه بایټس چې کوم دي هغه لږ چینجز یې راوستي دي خو په دې کې دننه ښه باقاعده د دې پکسل لږ چینجز دي خو میسج په دې کې ښه باقاعده چې دی هغه کېښودی کېږي دا مخکې دا اوس خیر اوس خو ډېر ایډوانس سافټویر دي فایروال دا کیپچر کوي ګوري چې په دې ویډیو یا په دې فوټو کې دننه څه میسج ټیک نشتی مخکې خو دا شي نه دومره نه و نو خلکو به کې ویډیوګان او دا شیزونه پټ پټ کېښودل او لا انفورسمنټ نه چې لکه دا موږ څنګه باسو په دې کې اوس اټیکس هم راوتي دي چې ګوره سټیګناګرافي اټیک ان د ارټ اف ساینس نو دغه شانتې ګوره په دې یو پټو دی نو په دا پټو چې دی منځی دی په دې کې دننه ښه باقاعده
په دې کې مالویر او یا داسې نور اټیکس چې دي هغه کوډز یا هغه په دې پټونه لاندې کېښودی کېدی شي او انکرپټ دي. مطلب دا دی چې دا یو قسم انکرپشن دی. انکرپټ مطلب دا دی چې یو عام کس یې نشي ریډ کولی. د هغې سایپر چې کوم دي، سایپر مطلب هایډن هغه دي، څوک یې نه پوهېږي، اجې برش خلکو د ښکاري، موږ ورته په پښتو کې هلته چاینیز وایو. چاینیز ورته به دی وایي چې موږ یې ریډ کولی نه شو. نو هغه داسې یو قسم انکرپټډ کي او په داسې میتھډ باندې هغه انکرپټ کړي چې د هغې مطلب دا دی چې میسج نشي راوتی، چې څومره یې په پراپر وی باندې ډیکرپشن کړی نه د هغې، نو الګوریدم بیا ریکریپټ کې. اوس د هغې نه بعد زموږ سره راځي ټایپس اف سایپر چې کوم دي. په هغې ټایپس اف سایپر کې زموږ سره چې یو دی هغه دی سبسټیټیوشن سایپر. سبسټیټیوشن سایپر څه شی دی؟ هر هغه شی دی چې اوس د لاندې تاسو ګورئ ډیټا انکرپشن سکیم از which unit plain text okay or replace with the symbols or group of symbols. okay دا اولنې plain text character چې تاسو کوم دي A B C D E F G H دا لاندې لیکلي، خو که لاندې وګورئ دا یې ریپلیس کړي دي او دا یو شانتي نه دي. د A په ځای باندې X شوی دی، د F د B په ځای باندې F دی، د C په ځای باندې Q دی، د D په ځای باندې G دی او د E په ځای باندې A دی. که تاسو خیال وکړئ دا plain character چې دي دا plain text دی کوم چې موږ ریډ کولی شو، او دا لاندې چې دي دا key character چې کوم دي دا بدل شي دي، دا سایپر ته کنورټ شي، دا بیا څوک نه پیژني چې دا اوریجنل میسج یو دا سو. خو دا مطلب دا دی چې ورلډ کمپلیکس کوي، د ورلډ چې دی هغه ریپلیس یې کړي نو هغې پته نه لګي. دا بیا دوباره واپس دی بل پلین ټیکسټ چې میسج ګوري ډیکرپشن یې که نه انکرپټ په تھرو باندې دی چې دی دا کی کیریکټرز راوباسي او د ډیکرپټ په ځای باندې د کی کیریکټر نه پلین ټیکسټ راوباسي. اوس په سایپرز کې زموږ سره بل چې کوم دی هغه ټرانسپوزیشن سایپر. ټرانسپوزیشن سایپر څه شی دی؟ ټرانسپوزیشن سایپر دا دی چې هغه ورډز چې کوم دي هغه ټول ګډ وډي کې. ګوره تاسو دا په ټومه ورکړی فواد باچا سایبر پښتو علم کله لباسې خو دا چې ما کله انکرپټ وو نو دا راشي هغه FAWAD چې دی هغه سایبر ټیکسټ ګورئ نو دای ټول ګډوډ کړي. دا ورډز چې کوم دي پښتو چې دی هغې هغې OTHSAP نه دې ته ورچولی. دا خو خیر مخکې پخوا به دا خلکو ډېر کول ځکه چې به ګران کار و ډیکرپټ کولو. اوس خو آسان کار دی، اوس خو داسې آسان شي چې څوک وکړي د هغې نه ډز وخت کوي. دا سایپر چې کوم دي دا ښه باقاعده ګوره وایي today's symmetric algorithm uses substitution and transposition method in their encryption processes but the mathematics use وایي چې نن سبا چې کوم دا symmetric algorithm دی په دې به موږ next بحث کوو. دا سبسټیټیوشن سایپر او دی ټرانسپوزیشن سایپر چې دا یوز کوي د دې په تھرو باندې هغه میسج چې دی هغه انکرپټ کیږي. خو میسج به دا میتھډ چې دی دا به ښه باقاعده ګران استعمالوئ. که دا تاسو ډېر ایزي پروسس استعمال کوو نو بیا ګوره تاسو که خیال کړو موږ په دې باندې پرون بحث کړی په دې انالیسیس فریکوینسي باندې. که تاسو میسج داسې ګډوډ کول لیټرز یو ګډوډ کړو هغې کې بیا ښه باقاعده هغه بریک کول بیا آسان دی. بیا ګوري چې یاره په دې کې ای به کې ډېر استعمال شوی دی که نه دا فریکوینسي انالیسیس دا کم ټیکنیک چې دي نو د دې اټیک نه مطلب دا دی چې ځان د بچ کولو لپاره به ښه باقاعده هیوي ټولز استعمالوي. او دا سیمیټریک الګوریدم کرپټاګرافي چې دا او زموږ سره بل دی اسیمیټریک. ګوره دلته اوس راځي ګورئ سیمیټریک ورسز اسیمیټریک الګوریدم. دا دواړه چې دي دا ښه باقاعده داسې ټیکنیک او دومره هیوي ټیکنیک او دومره کمپلیکس ټیکنیک استعمالوي چې هغه ډېر زیات ګران کاري چې هغه بریک شي. خو بیا هم بریک کېږي ځکه چې په سر له پاسه سري که نه که غل پولیسان ډېر زیات ځان سکیور کړي چې غل بسې راشي هغه بریک کېږي. غل که ځان ډېر ټیکنیک یې داسې پولیسان بسې راځي یو دغه شان دی د دنیا داسې چلیږي اورې ورځ ورځ یو شی راوځي هغه ډېر زیات سکیور چې یو 5-6 میاشتې نه وتی یا کال نه وتی جو هغه ډي سایپر کړی ډیکرپټ کړی هغه شی چې ټول بیا ختم شي که نه TLS1 او TLS2 now TLS3 دی که څه دی دا خل چلیږي پای باندې خیر وروسته بیا ګپ لګو. خو نیکسټ ټاپک چې زمونږ دی هغه به مونږ اوس په سیمیټریک اینډ اسیمیټریک الګوریدم باندې بحث کوو. میتھډ اف انکرپشن چې د انکرپشن څه دي دا ټول بلډ شوي دي په دې باندې. دا ټول هر څه چې تاسو اوس سټډي کړو دا ټول مونږ کرپټاګرافي دا انکرپشن مطلب دا میسج مونږ پټو او څنګه یې پټو دا مونږ په کلیر ټیکسټ کې مونږ لیږو د کمپیوټر نه نو هغې لپاره زموږ سره بیا ټولز یا هغه ټولز مونږ استعمالوو میتھډز یا هغه میتھډز مونږ استعمالوو. مونږ له پوهاده پکار دي چې یار مونږ پوه شو. اوس که تاسو دغه
سبسټیټیوشن سایبر چې کوم دی اوس که یو کس میسج وګوري به یاره دا خو ما کسو هیکینګ مو کو ورسره انفارمیشن ماته میله شو کېدای شي هغه نه وي هغه اوریجنل نه هغه سبسټیټیوټ یا ټرانسپوزیشن هغه بدل شوي نو هغه اوریجنل میسج چې هغه ستانه هایډ شي د هغې لپاره ښه باقاعده ټیکنیک دی هغه کرپټنالسیس چې کوم دی هغه استعمالوي د دې لپاره سټډي چې کوم ده کرپټالوجي چې کوم ده هغه به کې هغه بیا سټډي کوي دا ټول کرپټاګرافي اینډ آل دی سټپس زه امید کوم که تاسو دا ویډیو ګورئ په یوټیوب باندې ایچ ډي کتئ شي ادروایز په ویب سایټ باندې به هم اویلیبل وي او د ډاونلوډ پریزنټیشن چې دی هغه لینک په ما لاندې ورکړی دی هلته